ویٹ بالو شو او دو مینز چالو ری شاٹ ہو لگے تو آؤ جی ویٹ بالو شو شاٹ ہو لگے تو لاندے رنگ خوش ہوں کھیچ خطا کو اٹھارہ بال اور بیالیس رنز شارخ کے چنی وہ شارخ کے وہ چنی وہ مزیدار کمرہ نہیں بولے کہ چکا لگے تھا ویدا سورن زپاتی مسنگ شو زبیر مسنگ کو سلمان کیپٹن ناستے ٹورنامنٹ دیس تیرے آرگنائزر دے دو وقار کا نا شاٹ ہی وہ مزیدار چکے ہوا رہا اور دورا او اٹھائیس رنس پاتی دی بارہ بال او اٹھائیس رنس پاتی دی او میس ڈیر سنسل ہیز میس دے یو بال پکی وائٹ شو نا زمنگ دا ٹورنامنٹ چکم دا غالی پورٹ آرگنائزر دے بال کیپنگ والا ہاں بال کیپنگ والا رے والا پورٹ دا بیرا ٹرافی دا پکی ہاں ٹرافی وگر دی دا پارا مون بیرے نام دا کر دے خیر خیر
منډه تړې پسې وای خواري کوي تاسو یو بال یو بال شو او 28 رنز 28 نه 27 رنز د 11 بال 27 رنز 11 بال او 27 رنز پاتې دي شي دې ډېر لري نه کوم څه چرته نه او دې واکې به وایټ شو چھبیس رنس پاتری او نو بال آٹھ بال پچیس رنس بقایا پاتری کامران سلسلے ہیز دے دو رنز یو کرو تھرو کی دو رنز یو کر فواد اپ خپل اوګه ګلو وشو را سکور 18 رنز او یو ور پاتې مطمئن مطمئن کامران سامنا کر رہا ہے باچی کا باچی صابر عرفان مشہور روڑ دے پھر کلا خانہ گاڑا میچ ڈیر سنس نے خیز دی چار بال اور تین رنز سو رنز دی وخت کې چیزن بالر ساتلې اخیری تا بس اٹاو چی اٹا ساتو تما شی ډیر په جوش او خروش کړي دی وخت کې تما شی بالکل خپل غاخونه خوړل او دلته رو جماعت ته ټیم ډیر کم دی او ټول ناراض دي چې وزه زر زر وشي چې ځان باسو نو عوام ټول روان دي خروش سره سره ګوري چې تاسو حساب دی لگا تین بال چار دیگا نا چکا وہی گورا بدی بال بدی چار رنز دیو میچ اتنا وہ گاٹا میچ جیت کر ہاں میچ وہ گاٹا دے شو پواد میچ بائی لہا دا تتی مطمئن نمیر بھی نا
می چې بیرو او خلټو لوان شو درو جماعت ټیم دی او باقی به بیا رستا غپونه لګو او واش سلام او تاسو ډیر مننه شاروخ دی خپه دی شاروخ دی وخت دونه غوسه چې کی چې خطا کو شاروخ خپه دی او کنه هغه ته وګټو خل روان دی او بزای شو خای والسلام.